Hello guys, assalamu alaikum, umid kaum, chitasu bakhair, sarawai, akhbaru mazut ya choki wa urak ye. Today guys, our topic gare chye, to dyan la pora, ba yakhdai ki, kabhi uba bakari do, taasu sa wadha pati video ke khayma, chizhe to dyan la pora je kam de, pa yakhdai ki, kabhi uba bakari, garbe pakawi, yakhi pakawi, تاسو ته په دې ویډیو کې نن زه ښایم او دې سره سره چې کوم دی تاسو زما چینل هم سبسکرایب کړئ. راځو خپل ټاپک طرف ته ګایز. ټاپک زما دا دی چې یخنۍ کې چې کوم دی توچیانو لپاره ګرمې اوبه پکار وي سهار وختي کې او د شپې به د دوی دا اوبه تاسو لرکوئ دا یخې اوبه او سهار کې به ورته واپس دی. نو دا اوبه ورته ما اوس دا یخې دي فریش اوبه به ورته یخې دي بالکل تازه اوبه دي او ګرمې هم دي ګرمې اوبه دي او ګرمې اوبه دي بالکل ګرمې اوبه دي. نو د دې سره سره چې کوم دی اوس په تاسو ویره چې زما تودیان چې کوم دی ډېر زیات قوي شوي دي او یو دوه درې سیکنډو کې یا دوه درې منټو کې به تاسو ته وښکاري چې زما تودیان چې کوم دی هغه راکوشي او دا اوبه په شوق سره څښي. Assalamualaikum. Wa khul khiyal sa tay. Khuda hafiz.